لا يقينا دا انسان سدا كان ديدا ظلوما دير ظالم جهولا دير جاهل كچرت ديدا امانت سرت ونرسوي كچرت پدي امانت كدي امانت داري ونكر نو دي انسان راتلل دي زمكتا اغد دي امانت وچتولو پخاطر بانده دا كم امانت دا وزبدي دي خبري وزاحتو عزت مندو علماوي امانت دا اول دري قسم دا يو امانت دي لطلا پا عبادت پا اطاعت پا بندگي دا امانت سو لخبل خالق سر بل امانت اغل بندگان سر لمخلوقات سر لبندگان سر امانت کول امانت داري کول درهم امانت دي بنده لخبل زان سر دري قسم امانت داري سو ولی کمو گو تاسی سو چوکو هر سړی که ځان ته سوچ وکړي په دې دی دلته درې څیزونه اوس ځکه ځان ته وګورم یو مې خالق ده نور مخلوقات دي بل زه یم له خالق سره به امانتداري کوم له مسلمانانو سره به امانتداري کوم له ځان سره به امانتداري کوم دغه درې د امانت اول اقسام خالق سره به څنګه امانتداري کوم خالق ته دلته پیدا کړی دی یو مقصد لپاره وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما دا انسانانو پریانان دا نه دی پیدا کړی مگر لپاره دی دی سدی دی الله تعالی عبادت وکي هر شی دی یو مقصد لپاره پیدا دی تاسو بری خپل شاوخوا کې وګورئ په دې جمعات کې وګورئ یو شی به مقصد نه ده دا مایک خپل مقصد لري دا خپل مقصد لري لیټونه پکای اگزاس گیټ الماری فرشونه دا میزونه هر شی کرسی ارس خپل مقصد لري مطلب لري په مخلوقات کې هیڅ شی به مقصد به مطلب نه وي نو تم باید ځان سره سوچ وکې زه ولې پیدا شوم د چی شي لپاره دی الله تعالی دی عبادت لپاره دغه دی الله تعالی امانت ته ستاتې درکړې ستو به دی ما عبادت کوي له بندگانو سره له دې سره بم امانتداری کوي د موږ تاسو ژوند دا تنه نه کیږي انسانی ژوند د غره په سر نه کیږي انسان به د انسانانو مابین کې اوسیږي انسان به کور جوړوي بیبی بلری پلار به یې مور به یې زامن به یې لورګانې به یې ګاونډیان به یې بازار ته به ځې څه به اخلي څه به خرڅوي چیرته به کار کوي دفتر به یې مارکیټ به یې ډرایور به یې کلینډر به یې استاد به یې قاری به یې یو ژوند به کوي له خلکو سره د تعلق راغی اوس به څه کوي دوکې به کوي دروغ به وایي غدر به کوي چلونه فریبونه نه ټول ژوند به دې په امانتداري باندې بنا وي چا سره به دروغ نه کوي دوکه به نه کوي فریب به نه کوي رشوت به نه خوري غدر به نه کوي امانتداري باندې دا دې امانت وکړه مخلوق سره دریم الله تعالی ما او تا ته یو څه راکړي دي پر خپل ځان کې وګورو سترګې دي پوزه ده غوږونه دي عقل ده زړه ده لاس ده خپې دي لولو نعمتونه دي الله تعالی راکړي دي دی دې څه مطلب لپاره راکړي په دې کې به سوچ کوي په هماغه ځای کې به استعمالوي کدي نه کوې استعمال دا قدر ده دا خیانت ده اوس دا د جومات لوډ سپیکر د مایک د کدا زرا واخلم او دلته داسې تر سر تاوم را تاوم په دې جومات کې ګرځم خلک به وایي دې ملا صاحب ته ګورې دا مایک هم نه پیژني داسې غلطي استعمالوي کدا بل شی را واخلم چېرته دلته ماشوم ته ورکړم هغه لوبې پې کوي دې ملا صاحب ته وګوره د جومات په مایک کې غدر وکړو خیانت یې وکړو غلطي استعمال کو ماشومانو کې ورکړی هغه لوبې پې کوي دارنګه عزتمندو خپل اعضا به صحیح استعمالوي که په دې مایک استعمال که غلط استعمال دا که غدر وي دا که غلط کار وي نو دا مایک قیمتي ده او که د ما سترګې قیمتي دي سترګې ډېر قیمت لري دا خو څه ډېرې زر روپۍ به وي دوه به یي درې به یي څلور به یي لس به یي تر لسو خو نه ده قیمتي لس زره به یي سترګې څومره قیمت لري د سترګو قیمت خو د ما خیال نه کیږي په دې دنیا کې دې له چا سره وي کنه ته لاړ شه یو کس ته وایي د ټول دنیا پاچا به دې کم سترګې به در باندې وباسم هغه وایي زه لیونه خپل کار کوه سړون سم د دنیا پاچي څه په بلا وګم دومره لوی نعمت ته نو دا سترګې که غلط استعمال کې دا به خیانت نه وي
د زرو روپو شی مې غلط استعمال کو، دا خیانت سو، دا غدر سو، ټول به وایي ملا صاحب لیونی سوی د میک تر سر تاوی را تاوی جومات کې ګرځي، ولې د لسو زرو روپو میک غلط استعمال که دا موبایل راواخلم او داسې ایسته خطا کړم اول ته ولیږي ټوکړه ټوکړه سي، خلک به وایي یاره نن خو بابا لکه سي اعصاب خراب شوي دي، ختم د نور ذهن کار نه کوي، وګوري موبایل ایسته خطا کړو. رښتیا هم یو قیمتي شی مې ایسته خطا کړو، خیانت مې وکړو، غدر مې وکړو، نو اوس سترګې ولې غلط استعمال کړم، خوله ولې غلط استعمال کړم، غوږونه ولې غلط استعمال کړم، پښې، لاسونه، ذهن، سوچ، فکر، دا ټوله ښایسته ځواني او ښایسته جسم، صورت او صحت، دا ولې غلط استعمال کړم؟ دا خو له دې څیزونو نه ډېر قیمت لري. دا درېیم امانتونه دي چې الله موږ تاسې ته راکړي په جسم کې، په دې کې موږ خیانت نه کوو. نو الله تعالی وایي انا عرضنا الامانه على السماوات، موږ پیش کو دغه امانت آسمانونو ته، والارض ځمکې ته، والجبال غرونو ته، فابین غو منع راوړه منها، فابین ان یحملنها، منع راوړه چې د دې بوج وچت کی، واشفقن منها او له دې نه ویریدل، ازی ترسیدن کی بار امانت را به دوش بکشن، وحملها الانسان او انسان دا امانت په اوږو باندې بار کو. عزتمندو، نو امانت درې قسمه سو: امانت داری کول له خپل خالق سره، امانت داری کول له مخلوق سره، امانت داری کول له خپل ځان، هغه نعمتونو چې الله تا ته په خپل ځان کې درکړي. الله تعالی فرمایي ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها، وای الله تاسو ته امر کوي چې تاسو به رسوي امانتونه الى اهلها، خپل خاوندانو ته. چا چې کوم شی در سره امانت کو په مخلوقاتو کې، چا روپۍ در سره امانت کړې، سیکلی در سره امانت کو، دا به ته هغه صاحب ته رسوي، بل چا ته به نه رسوي. و اذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل، الله تاسو ته امر کوي کوم د خلکو منځ کې فیصله کوله، بیا به فیصله په عدل سره کوي. دا یو امانت ده. دو مسلمانانو ماته فیصله راوړه، زه قاضی یم، والی یم، حاکم یم، سربراه یم، مشر یم، یا هیڅ هم نه یم، یو د قوم یو مشر یم، خلک د ما فیصله مني، نو زه به داسې نه کوم چې له دې نه رشوت واخلم، د بل په حق کې ظلم وکړم، داسې به نه کوم چې دا یو مې قریب یا بل لانه لرې وي، د قریب طرفي وکړم، داسې به نه کوم چې دا یو د ما پالټۍ کې یا بل د ما پالټۍ کې نه وي، د پالټۍ لپاره فیصله وکړم. په فیصله کې به هم عدل کوي، لکه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته یو مسلمان یو یهودي فیصله راوړه، فیصله دعوی ته سې وکتل، یهودی په حق وو، یهودی ته فیصله ورکړه. و اذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل ان الله نعم ما يعزكم به، ډېرې ښې خبرې هغه دي چې الله تاسو ته په هغې امر کوي. ان الله کان بصیرا سمیعا بصیرا، یقینا الله تعالی اوري، الله تعالی ویني. په خپلو نعمتونو کې به عدل و انصاف کوي، سترګې غوږونه دا به غلط نه استعمالوي. الله تعالی فرمایي ولا تقف ما ليس لك به علم، وایي داسې خبرو پسې مه روانېږه چې تا ته په هغې باندې علم نه وي. په یو خبر سې نه پوهېږې، په هغې پسې منډې مه وږه. په یو خبرې په مطلب نه پوهېږې، په مقصد نه پوهېږې، منډه دې پسې اخیستلې، د هغې طلب کوي، په هغې پسې د ځان ستومانه کړی، په داسې خبرو پسې روانېږه چې د هغې حقیقت ماهیت درته معلوم سي. ولا تقف ما ليس لك به علم، په داسې خبرو پسې مه روانېږه چې تا ته په هغې علم نه وي. ولې؟ په داسې خبرو پسې ځان ستومانه کې، په داسې خبرو پسې ځان ستړی کې، نو سترګې به دې مشغولې وي، غوږونه به دې مشغول وي، زړه به دې پکې بند وي، او د خبرې حقیقت به نه درته معلومیږي. الله وایي ان السمع والفؤاد والبصر كل اولئك كان عنه مسؤولا، یقینا دی بنده غوږونه، سترګې، زړه، دا ټول څه دي، دا مسؤول دي، له دې نه به په قیامت کې تپوس کیږي، له دې نه به الله تعالی پوښتنه کوي د تا له غوږونو نه، د تا له سترګو نه، چې دا تا چیرته استعمال کړي وو، ته چې په ګینټو ګینټو نیټ ته ناست یې، اواز بې موجبه ګوته کې خوځه یې را خوځه یې، داسې داسې دا به د تا له سترګو نه تپوس کیږي چې دا تا څه کتل.
او داستر گی دیل پاره گوشیانی دی پوکه خیور کلی او بس ناستی چه اوری دسی چه اوری سی پو مطلب و پو مقصدی امنی پوی چه فایده ایچ فایده نداری غیر لدینه چه سرائی زن بی خوب کی خپل ذهن پی باندی خراب کی تیم پی زایه کی دی ذکر و دی فکر و دی عبادت و دی طاعت دا تیم پی باندی ونسی لامور و پلار سر کین مجلس وکا کانو کمور و پلار پا داغ وقتی غاگ درتو کی تو داری کانو دلتا خبر روان دا ولکا چه خبر روان دا خو یا گیم کوی یا ببل چی یا ببل چی نو دا دست سوچ مکوی سیدی غوگونو دی دسترگو تا پوس بنا کی دا طولو نبا پا قیامت کی تا پوس کی پا حدیث شریف کی نبی علیہ السلام فرمای الا کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیته دا مگو تاز خود سیو امیشا برا گوتا نیسو امیر صاحب دسی وکړو پاچا صاحب دسی وکړو وزیر اعلی دسی وکړو صدر اعظم دسی وکړو رئیس جمهور دسی وکړو قاضی صاحب دسی وکړو والی دسی وکړو پرنسپل دسی کوي ناظم دسی همیشه برخ خبرې کوو بر نبی علیہ الصلوۃ والسلام وای خبردار بر مر پرېږده تم مسؤولیه ولی تو والی نه خو زه خدای له والی هم کانه زه مشر هم کانه بیبی لرم بچان لرم لورګان لرم کور لرم د ما په امر باندې یو څه اخیستل کیږي یو څه خرڅیږي یو څه پخیږي یو څه تیاریږي که کوتک راواخلم یو وږم بلته کوم څوک یې تپوس والا هم نشته په جومات کې دلته مسؤلیت لرم کانو خو نو زه ته خو دا زه وزیر اعلی یم کانو تاسو ټول د مخلیته ناست یاست اوس زه په دې امانت کې زه څه کوم نو زه بره چیشته ګوته نیسم ځان ته به یوارې ګوته ونیسم چې ما څه کړي دي سترګې لرم خوله لرم پوزه لرم لاس پښې لرم قیمتي قیمتي اعضا لرم په دې کې ما څه کړي دي ما دې دې حق پوره کړی دا صحیح استعمال کړي چې زه بیا وزیر اعلی باندې رئیس جمهور باندې صدر اعظم باندې ناظم باندې نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وای کلکم مسئول علی کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته وای هر یو دې تاسې ساتون کیدا پالون کیدا او هر یو دې تاسې مسئول د خپل رعیتنا ا دې چا ساتل او حفاظت کوي وسه تفصیل کوي الامام راع دا مشر پاچا هغه راعی ده ساتون کیدا پالون کیدا و مسئول عن رعیته او لدن به تپوس کیږي د خپل رعیت لدن به په قیامت کې پوښتنه کیږي د خپل رعیت امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وی وای په عراق کې د دجلې د سیند په غاړه کې یو چیلی سیند ته خطا سی د قیامت په ورځ به الله تعالی له ابن خطاب د خطاب له بچی نه تپوس کوي چې او د خطاب بچیا چیلی ولې هلته ولوېدو تا ولی پل نو جوړ کړی دا د امیر مسؤلیت والرجل راع فی بیته او دا سړی چې ده دا ساتونکی ده پالونکی ده په خپل کور کې و مسؤول عن رعیته دی مسؤلیت لري د دې نه به تپوس کیږي دا د خپل رعیت بیبی دی لمونځ زده و که نه وزده په شریعت برابره و که نه و برابره بچیان دې څنګه و لورګانې دې څنګه وې ژوند دې څنګه و لمونځونه کول جمع کول خوراکې څنګه و چکاکې څنګه و روغ ناروغې څنګه و والمرأة راعية زنانم ساتونکې پالونکې ده فی بیت زوجها د خپل خاوند په کور کې و مسؤولة عنه او دا د خاوند له کور نه به د دې تپوس کیږي و عبد الرجل د سړي نوکر خادم غلام مسؤول فی مال سیده دا مسؤول د خپل بادار په مال کې او له دې نه به د دې تپوس کیږي په اخر کې بیا وایي الا کلکم راع و کلکم مسؤول عن رعیته نو عزتمندو هر سړی د خپل ځان مسؤلیت لرو په خپلو نعمتونو اعضا و لاسو پښو کې به ډېر په امانتداري سره کار کوو دا به غلط نه استعمالو د دې د غلط استعمال به بالکل له موږ نه تپوس کیږي کل اولئک کان عنه مسؤولا له دې ټولو اعضا نه به د قیامت په ورځ له تا نه تپوس کیږي چې تا دا ولې غلط استعمال امانتداري له انسانانو سره مخلوقاتو سره دا بیا علما و درې قسمه کړي یو اخو عامه امانتداري درې قسمه سو مطلق امانتداري له الله سره امانتداري کول خالق سره له خپلو نعمتونو سره چې الله درکړي دي اعضاو لاسو پښې سترګو دي کې امانتداري کول
لمخلوقات و بندگان و سرمانت داری کرو دا لمخلوقات و سرمانت داری دا بیا دری قسمت کل تا تا یو چوک امانت قصدن وستاری یو شای در تلاوی دا شای لتا سر امانت شو لکه مثال دیموگی یو یار دوستی کابل تروانی سو پیسی ما تراکی دا وساتا موټر سیکل ما تراکی دارا تا وساتا زبا بیر ترازم دی کور سامانی پکی بلی بلی دا وساتا زبا بیر ترازم دا ما سر امانت شو پا دی که بز غدر خیانت نکو بیر تبی دو ترسو نبی علیہ السلام فرمایی اد الامانت الى من ائتمنک امانت ورس و چاک ست امین گرزولی ولا تخن من خانک او لچا سر غدر مکوا اغسی لتا سر غدر کرد کبل چا غدر و کدر سر تو غدر ور سر مکوا زکا غدر ناروالا بل جای اللہ تعالی فرمائی لا تخون اللہ والرسول و تخون اماناتکم وَإِتَاسِ خِعَانَتْ مَكَوِي لَأَلَّا سَرَ أَوْ لَرَسُولُ اللَّهِ سَرَ صلى الله عليه وسلم وَأَمَانَاتِكُمْ أَوْ تَاسِ خِعَانَتْ مَكَوِي اخبرون أمانتونوك كم سيزونا ستاسو تا پا امانت بانس پارل شوي پوغو كي خِعَانَتْ مَكَوِي أو پا حدیث شریف كي نبي صلى الله عليه وسلم پا امانت كي خِعَانَتْ كَوِن دا دي منافق على مشنر لده نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي آية المنافق ثلاث دي منافق علامة دا دريد سيزونا دي إذا حدث كذب كلس خبرك بدروغ وي وإذا وعد أخلف كلس وعدوك لوعدين خلاف كبي وإذا أتو من خان أو كلس دي أمين وقرزة دتا يو شاي پا أمانت كي دي فاغوكي بيا غدر كي دا أول كم شاي ستاتا شاي پا أمانت كي خودل فاغوكي ببلك والغدر خيانتنا كي بلکه لا علماء دسی وی وی کچا یو شای در کو او اغا پا یو تونه کی پا یو خلطه کی بندو دا خلطه بیم نبدلوی دا تونه بیم نخلاصه یا پیسی در کرد پیسی پا یو خلطه کی وی پا یو پلاستیک کی بندی وی او پلاستیک بیم نخوشه که دی مک خلکو تسیوار کسی دا اللہ زر روپی می در کرد دارا تا وساطا دا اغا پیسی پا دی زیب کی وی چای دار سی بازار تا خپلی سو دا گانی پی اخنی سیاغه بده لورو جرتوی دی ما پیسی راکا ولا اغا خلمان خرچس ولی تی انتظار و کسی پیدا سی بیا بیدر کن دا غدر سو دا خیانت سو دیغو پیسی برخ لی اغا با ثابت تی سلامتی غدی لخ پل زان سر پا صندوق کی بندی سیاغه لپی راکا تی برتوی واخل ای دو پیسی بور که لوٹو نبیم نبدلوی پا لوٹو کی بیم لاس نوهی دا اغا امانت داری سو سده اتا تا قصدن پا امانت وسپاری دویم له مخلوق سره هغه امانت داری ده سید مخلوق له تا سره یو معامله وکي خواشه تا سره امانت لکه اوس یو کور په کرایه ونیسم اجاره کور مې په اجاره ونیو په کرایه ونیو دا کور له ما سره امانت سو په دې کور کې به داسې چلند کوم لکه د کرایه دار په حساب باندې د دې رنګونه دیوالونه به نه خرابوم د دې نلکې ملکې به نه ورانوم غلط استعمال به د دې کور نه کوم مثال یو ملګری نه مې گاډی په کرایه کو سی بس دا تا گاډی به زه بوځم لاهور ته بیرته بیې راولم دا گاډی اوس ما سره کرایه سو او تا ته به مثال لس زره کرایه درکړم یو دوه ورځې به ما سره وي اوس به دا گاډی غلط نه استعمالوم داسې به استعمالوم لکه خپل گاډی غوندې اکثر دا بعضې خلک ټیکسیانې په اجاره نیولي سه ټیکسي به د تا یې چلوم بیې زه پنځل زر روپۍ به تا ته د میاشتې درکوم نورې زما اوس دا صحیح ده دا معامله صحیح ده خو ګوره دا ګاډی له تا سره امانت سو په دې ګاډي کې به اوس غدر نه کوې داسې به نه ایسې بس زه خو خپلې پیسې پکې پوره کوم بې جایې ځغله وې په موړو یې اړوې ښه و بد ته یې نه ګورې مبلیلو د دې خیال یې نه ساتې د بل څه خیال یې نه ساتې سم ګاډی ورته له کال نه مخکې مخکې ختم کړې دا وستا غدر ور سره وکړو یو خپلو څورو کو خیال دي وساتل دغو د امانت ګاډي خیال دي ونه ساتل درېیم هغه څیزونه دي چې هغه په خپله د تا لاسته راسي نه په عقد راغلي نه په معامله راغلي خود به خود د تا لاسته راسي لکه ته په لارې باندې لاړ شې یو څه په لار کې پیدا کړې ګړۍ وي پیسې وي کپړه وي چادر وي خولې وي دا پیدا کړې دا هم تا سره امانت شو په دې کې به اوس غدر نه کوې مالک ته به رسوې
یا گاونډي په کور کې جامې دي په بامې وچولو لپاره هوري اوري کړي سلې راغله د تا کور ته درخطا کړي دا د تا سره امانت شولې اوس به غدر پکې نه کوې بیرته به دا کپړې راواخلې پاکې سترا گاونډي ته به بیرته ورسوې اگر که غو تا ته نه دي ویلي چې دا تا سره امانت شو هغه بیخي شته ده نه هوا د تا کور ته خطا کړې سلې د تا کور ته خطا کړې دا هم تا سره امانت دي داسې به نه وایې چې ما هېڅ ما خو د خو نه دي را کړي ما خو نه دي را غورځولي که هغه درکړي که نه دي درکړي که تا راخیستلي که نه دي راخیستلي تا لاس ته خو راغلې که نه د مسلمان مال دی تا لاس ته راغی په دې کې به هم غدر نه کوي په دې کې به هم خیانت نه کوي عزتمندو امانت بالمقابل د دې ضد صفت چې ده هغه غدر ده هغه دوکه ده انشاءالله په هغې کې به په راتلونکي کې بحث وکړو چې غدر بیا څه شي ته وایي او غدر څومره ګناه لري د غدر څه سزا ده څه جزا ده د هغې به انشاءالله په راتلونکي کې وضاحت کوو. استغفر الله تعالی لی ولکم ولسائر المؤمنین وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله لمن الدنيا والآخرة سعادة نصيبك. يا الله أمانة دارم بزرونو كي پيداك. يا الله لغدر ولخيانة ولدوكون وسات. أو يا الله ظاهري باطني نارغوي وطول تم صحة عافية نصيبك. ظاهر مجلس كي چوك مريزان دعاو كي الله تعالى دي طول في صحة عافية وركي. دارنگ كورونو كي چوك وي. لمن تاس خپلوان دوستانو يا الله د دنیا صحیح شرعی کاروبارونو برابر کې له مصیبتونو له تکلیفونو نو وساته. یا الله اسلامي ملکونه د کافرانو له ظلم له بربریت نه په خپل حفظ او امان کې وساته. یا الله کافران تباه نیست نابود کې. وصلی الله تعالی علیه.